وی څنګه ستړی او ستومان شومه جانا نه ستا خپل او نه د ځان شومه جانا او څنګه زلته وي چې زه پکې اسیر شوم او زولنو نه دې قربان شومه جانا اوښکې راغلې په سینه مې لیکې وکړې چې سیلاب په خپل ګریوان شومه جانا او نه ملنګ وم نه کچکول نه سوالګر وم او د منګل سیرې ګریوان شومه جانا